راځو تیر کلاس کې مونږ اډوانس سلیکټر باندې کار شروع کړو. مونږ دا ویلي، مونږ دا خبره وکړه چې مونږ د سی اس اس سونه سلیکټرز وی هغه مونږ کولای شو په jQuery کې استعمال کړو، هغه نه کار واخلو. خو ځینې وخت داسې موضوعات راځي چې هغه مونږ د سی اس اس په سلیکټر باندې نشو کنټرولولای. نو د هغه لپاره چې jQuery والے اوس نور طریقې جوړې کړي چې په هغه هم مونږ کولای شو سلیکټینګ وکړو. دا غلو جملې نه چې کوم از سلیکټر لومړنۍ برخه ancestor selectors هغه مونږ تیر کلاس کې وی. اوس راځو descendant selectors وایو، descendant methods وایو چې په دې مونږ څنګه کولای شو سلیکټینګ وکړو. نو د دې سلیکټینګ لپاره بیا هم تاسو ته ضرورت ده چې تاسو په فلو پوه شئ چې تاسو څنګه کولای شئ مخکې لاړ شئ. نو دا هغه لیست دی چې د سلیکټرو په jQuery کې موجود دی. ancestors methods دي، descendant methods دي، sibling methods دي، filtering methods دي. د دې جملې نه مونږ ancestor ویلې، descendant بل خیر سره وسوایو. نو فلو مونږ سره داسې دی، مثال د خبرې مونږ سره یو دف دی، په دغه دف کې دننه مونږ سره h1 دی، ul دی، p دی، image دی او a tag دی. او دلته په دې ul کې بیا مونږ سره li دی، او په دې li کې مونږ سره a دی، او په دې li کې مونږ سره span دی. نو دا parent شو، دا ټول د دې child شو. دا parent شو، دا ټول د دې child شو. نو دلته چې کومه خبره مونږ سره راځي د descendants methods، نو دلته مونږ سره خبره د child راځي، د grand child راځي او great grand child راځي چې مونږ څنګه کولای شو د parent په واسطه د هغه children ټارګټ کړو. تیر کلاس کې مونږ د child په واسطه د هغه parent ټارګټ کوو، اوس مونږ د parent په واسطه د هغه child ټارګټ کوو. مثال ما دف ټارګټ کړی، د دف له لارې نه څنګه کولای شم ul ټارګټ کړم، img ټارګټ کړم، a ټارګټ کړم. داغه لپاره مونږ سره میتھډ راځي او زیات نه دي، دوه میتھډز دي، یو مونږ سره children دی او بل مونږ سره find دی. په دې کار کوو ان شاء الله په پوهیږئ. نو زه راځم 22 درس دی زمونږه، او descendant selectors دي .html. په دې کې چې دی مونږ تیر کلاس کې چې کوم ډیزاین جوړ کړی او هماغه ته ضرورت دی، نو دا ټول کاپی کوم او دلته پیسټ کوم. پیسټ نو وروسته د دې فایل چې کوم کوډ دی پات کاپی کوم، راځم براوزر ته، براوزر کې پیسټ کو، سفری لوډ کوم. نو دا مونږ یو ډیزاین جوړ کړو، تر څو په دې باندې مونږ وکولای شو دا خپل چې کوم سلیکټرز د دې پریکټس وکړو. نو دلته چې پرون ما کوم کوډ لیکلی هغه ریموف کوم ته، بس دا زمونږ د jQuery خپل سینټکس دی او دا زمونږ فایل دی د jQuery چې مونږ لینک کړی دی، او نور دې کې څه نشته. هماغه چې کوم فلو ما پرون جوړ کړی هماغه شی پکې موجود دی، هماغه دف دی، انر اوټر او په دې کې ویل دی او دلته مونږ سټایل لیکلی. نو فی الحال مونږ سره دا په دې شکل ښکاري. اوس نو ما خبره دا وکړه چې مونږ پیرنټ ټارګټ کوو او د پیرنټ له لارې نه به مونږ د هغه چایلډ ټارګټ کوو. مثال د خبرې زه به دا انر ټارګټ کوم او د دې انر له لارې نه به زه د دې چایلډ ټارګټ کوم. نو زه به څه وایم، زه ورته وایم چې مونږ سره یوه آی ډي ده د انر په نوم باندې، دا چې د راواخلو د دې به چیرې راوالي، چلډرن به راوالي. او چې کله چلډرن راوالي نو هغه له سی اس اس ورکړه او سی اس اس کې له بیکګراوند کلر ورکړه او بیکګراوند کلر به څه شی وي، هغه به مونږ سره رډ وي. سیف مې کړو، راغلمه صفحه مې ریلوډ کړو. نو ګوره زمونږ چې کوم د انر بیکګراوند کلر و مکمل هغه مونږ سره څه شو، رډ شو. دا مونږ سره چې دی انر مونږ ټارګټ کړی دی، صحیح شو. دا انر مونږ ټارګټ په انر کې مونږ سره چې موجود دی، یو مونږ سره h1 موجود دی او بل مونږ سره لیست موجود دی. نو زمونږ د h1 او د لیست چې څونه بیکګراوند کلر هغه ټول مونږ سره راواخیستل شو، هغه رډ کړی شو، ځکه چلډرن همدا دي. اوس ګوره زه څه کوم، زه دا اوټر دف ټارګټ کوم. نو زه ورته وایم چې دا کوم مونږ سره اوټر دف دی دا راواخله. اوټر مې راواخیستو او زه ورته وایم د دې چې څونه چلډرن دي هغه مونږ سره رډ کړه. نو ګوره اوټر دف کې چې مونږ سره څونه چلډرن نو هغه مونږ سره رډ شو. په دې اوټر کې مونږ سره یو دا h1 دی چې دا هم ګوره مونږ سره رډ شو، او دې نه علاوه بیا مونږ سره انر دی، دا هم چلډرن دی، هغه هم مونږ سره رډ شو. او باقي مونږ سره دې کې دننه چې کوم چلډرن دی هغه سره دې کار نه دی لرلی. ښه ورله ګورئ، ښه دا ما پرون دف کړم، دا بیرته زه یویل تاړم، دا خو صرف یو مثال لپاره و، صفحه زه ریلوډ کوم. نو ګورئ زمونږ چې دی یوازې اوټر راواغستو. دلته ګوره دا کار څنګه کوي، ښه په دې کار ځان پوهېږئ. دلته ما ویله چې د اوټر څونه چایلډز دي د هغه بیکګراوند کلر رډ کا. نو د اوټر چایلډز څوک دي، دا اوټر چایلډز چې دی یو h1 دی چې دا مکمل رډ شو، او بل مونږ سره دا انر دی ډایرکټ چې دا وشو. نو دلته که تاسې وګورئ
صحیح شو دا انر مکمل موږ سره چی شوی دی بیک ګراوند کلر یې موږ سره ریډ شوی دی ځکه دا د دې چایلډ دی خو دا یو ال د کته وګوره د یو ال بیک ګراوند کلر نه دی ریډ شوی ولی ځکه دا یو ال چې دی د دې چایلډ نه دی بلکې دا د انر چایلډ دی او د انر ډایرکټ چې دی هغه د بس لنډه خبره ده چې دلته تا چې ټارګټ کړی دی د دې چې کوم ډایرکټ چایلډ وي د هماغه کې به چینجز راځي لکه په دې اوټر کې ډایرکټ چایلډ څه شي دی ګوره h1 دی او دا انر دف دی دا دواړه چایلډ ډایرکټ دي دا h1 او دا یو چې دا بیا انډایرکټ دی انډایرکټ په دې چې دا ډایرکټ په دې کې موجود نه دی دا په دې انر کې موجود دی نو ځکه چې د موږ سره د یو ال بیک ګراوند کلر موږ سره ریډ شوی نه دی او د h1 هم ریډ نه دی دا چې تاسو ته ریډ ښکاري په دې خاطر چې h1 بیک ګراوند نه لري کله د راشم مثال خبره ته ولیکم چې سټایل ورکا او سټایل ورکا چې څوک بیک ګراوند کلر او بیک ګراوند کلر ورکا چې وایټ نو ګورو چې څه جوړیږي سفری لوډ کنه ګوره دا وایټ شو ولی وایټ شو ځکه وایټ شو چې دلته د دې انر بیک ګراوند کلر دی ریډ کړی دی او په انر کې موږ سره h1 موجود دی یو ال موجود دی نو یو ال ته خو موږ بره بیک ګراوند کلر ورکړو نو ګوره د دې بیک ګراوند کلر نه دی بدل شوی او h1 ته موږ نو ورکړل نو هغه بدل شوی نو اوس چې مې ورکو ګوره تاسو پته ولګوي دا موږ سره نه دی ریډ شوی نو دلته چلډرن څه کوي چلډرن چې سونه د دې چایلډز وي هغه ټول راخلي خو ډایرکټ چایلډ راخلي چې راخلي ډایرکټ چایلډ ګرانډ چایلډ نه راخلي او ګریټ ګرانډ چایلډ نه راخلي یعنی یوازې زوی راخلي نو واسه کوده ورپسې هغه شیان نه راخلي یوازې زوی راخلي د پیرنټ خپل اولاد راخلي بس خلاص او داغه چې کوم بیک ګراوند کلر دی هغه وتا ته بیک ګراوند کلر وی قبل کوم سټایل ورکول غواړي چې هر څه ته کول غواړي هغه وتا ته اپلای کیږي پر هغه باندې ته هغه استفاده کولای شي پدې کې تاسو د هم کولای شئ چې یو مشخص یو چایلډ ته سټایل ورکړئ مثال هم چې انر کنه نو په دې انر کې موږ سره چې په دې انر کې دوه چایلډز دي یو موږ سره یا لازم انر په ځای د لیست ورته انتخاب ومه زم چې د لیست څونه چلډرن دي د هغه بیک ګراوند کلر ریډ کا نو یو ټول بیک ګراوند کلر موږ سره ریډ شو ځکه په دې لیست کې دا ټول موږ سره موجود دي نو بیک ګراوند کلر ریډ شو نو زه اوس وان سپیسیفیک یو چلډرن راوړم د هغه بیک ګراوند کلر ریډ کما مثال دویم چې هغه را ریډ کړي چې د هغه باندې آی ډي کلاس لګیدلې نو زه بل تور له پاس کوم په دې چلډرن کې بزول چې پاس کوم په دې چلډرن کې بزول پاس کوم چې ماته هغه راواله چې په هغه آی ډي سی لګیدلې ده دا وته لیکم سفری لوډ کړم نو ګوره یوازې د همدې بیک ګراوند کلر ریډ شو نو تاسو سپیسیفیک معلوم هم راورته راخصله چې چاره دغه پیرنټ دغه یو چایلډ راواخلو دغه بیک ګراوند کلر ریډ کا او که تاسو ډایرکټ استعمال کوئ نو دغه چې د دې چې سونه چایلډز وي دغه ټول به بیک ګراوند کلر یوازې بیک ګراوند کلر نه چې تاسو هر څه لګولې په jQuery باندې هغه ورته اپلای کیږي نو دا موږ سره د چلډرن خبره ده ها بل موږ سره فایند ده فایند څه کار کوي فایند هم سیم ټو سیم کار کوي فرق دا چې هغه بیا دې ته نه ګوري چې دا ډایرکټ چایلډ دی که انډایرکټ چایلډ هغه خپل کار وباسي نو زه ورته مثال خبره چې موږ سره اوټر دی کنه یو کلاس دی آی ډي د موږ سره اوټر او په دې کې به تاسو کې په دې به فایند کی او فایند کې ورته چې ما ورته چې دې هم بیک ګراوند کلر ریډ کا نو لیکم چې سیسس ورکا او ورته لیکم چې بیک ګراوند کلر او کلر کې ورته چې ډایرکټ ګورج د موږ سره څنګه کار کوي دم دومره لیکم سیف کوم راځم سفری لوډ کوم نو دا موږ سره ډایرکټ کار نه کوي ولې ډایرکټ کار نه کوي ځکه دیګه به ټول مشخص کوي ولله چې کوم شی ټول مشخص کوي هغه ضروري نه چې هغه د ډایرکټ چایلډ وي اگر انډایرکټ چایلډ وي هغه هم تاسو سره کار کوي مثال ورته ما چې څوکا په اوټر کې موږ سره یو داده یو انر ده دا ډایرکټ چایلډ دی ځکه دا ډایرکټ په دی اوټر کې موجود کړه ورته مې چې په دی اوټر کې موږ سره د کوم h1 د دې بیک ګراوند کلر بدل کا نو زه بل کوم چې h1 دا مې ولیکو راځم سفری لوډ کوم نو ګوره د دې دواړو h1 بیک ګراوند کلر بدل شو فکر تم پام دی د دواړو بدل شو ګوره دا انډایرکټ دی خو دا ډایرکټ نه دی د دې بدل شو ولی بدل شو ځکه فایند دې ته نه ګوري چې دا نو وسه دی او کدای زوی دی ګوره د دې اوټر چې کوم ډایرکټ چایلډ دی هغه h1 دی او هغه دف دی کله دا راټول کوم ګوره دا دف چې دی او دا h1 دا ډایرکټ چایلډ دی نو مخکې چې کوم چلډرن مونږ ته هغه صرف هم دې دوړ ته اپلای کیږي خو فایند چې دی فایند چې ورکو هغه دې ته نه ګوري هغه زوی تم ګوري نو وصیت هم ګوري کوده تم ګوري هم د څه ورپسې روان اوسه سونه چایلډ سی ټول تک د کار کوي نو ګوره دایم وکړو دیم درته وکړو نو دا عمره فرق دی او باقی د ډایرکټ کار نه کې لکه څنګه چې مونږ چلډرن ته ډایرکټ لیکلو نو مکمل به کار کوو دې کې چې د تبور توای چې مثال د خبرې مونږ سره په دغه اوټر کې دغه یو شی دی او د ته به سټایل ورکنو دی لدر کوي نو دا مونږ سره ډیزندنت سلیکټرز دي